السلام علیکم د بریالیتوب مینوالو ستړي مشه خدای جل جلاله دې وکړي چې تاسو به روغ او جوړ وئ. زه زرولي خان ځلاند یو ځل بیا راغلی یم تر څو د میرویس نیکه د هوتکي دورې پلازمینه او د کندهار د زاړه ښار تاریخي کلا د نارنج ماڼۍ په اړه باندې موږ نور معلومات ترلاسه کړو. د میرویس نیکه بېلابېلې کارنامې او کړنې موږ ولوستې، خو په دې برخه کې موږ د هوتکي دور پلازمینه باندې غږیږو. په دې هیله چې دغه ویډیو تر پایه وګورئ او خوښه مو شي او له نورو ملګرو سره یې هم ګډه یا شریکه کړئ. نو که تاسو زموږ د بریالیتوب چینل نوی ګورئ همدا اوس یې سبسکرایب کړئ. راځئ چې برخه پیل کړو. د هوتکي دور پلازمینه او د کندهار د زاړه ښار تاریخي کلا د نارنج ماڼۍ وګړي د حکومت له ناتار او شډلتیا څخه تر 2 سپوږمو او رسېدلي ول او د لارو چارو د ماڼۍ موندلو او لټولو په موخه یې میرویس خان ته رامخه کړه. میرویس خان د صفوي شاه حسین پر نامه یو لیک ولیک او په ترڅ کې یې د ګورګین له لاسه غاویه احتجاج او د چارو د سمونې غوښتنه کړې وه او په دې هیله چې د ګورګین او د هغه د ناترګر ځواک لاسونه د خلکو له ګریوان څخه خلاص شي، نو د میرویس خان او د ښار د نورو مخورو مشرانو له لاسلیکونو وروسته دغه لیکنه د توکم د پاکټورو یا د ساتکو کسانو له لارې د اصفهان دربار ته ولیږل شوه. خو د صفوي خوسا او کاکړ دربار د دغسې سرټکونو ته د ځواب وس نه درلود. ګورګین هم د خپل ورور له پلوه چې د صفوي په دربار کې د دیوان بیګ دنده درلودله له دغې سرټکونې څخه خبر شو. میرویس خان یې له دندې ګوښه او هر چا چې په دغه لیک کې لاسلیک کړی و له میرویس خان سره یې یو ځای د سرتیرو تر څار او د تورو تر سیوري لاندې د ایران دربار ته ولیږه او هغوی د ایران د دولت یو میرڅی او دښمن ور وپېژندل. د یو لیږد یا روایت پر بنسټ صفوي دولت میرویس خان او د هغه نور ملګري دربار ته نږدې یوه زندان ته ولیږل. میرویس خان ډیر ژر د خپل بند په موده کې د پاچا پر ځان پالنې وږو سولو او د ناپوهۍ چې د خواجه سریانو او ملایانو د لاس ناوکۍ ګرځېدلی و پوه شو. نو میرویس خان له لارې چارې وپلټلې او ځان یې د ګورګین له تورونو څخه خلاص کړ. همداشان هغه د دولت خېټه او تومینه په ځیر ولیدله او پوه شو چې د دربار په خوسا لوخړو کې ډوب دی. پاچا بیوړه یا بې کیفیته سړی او د دربار مامورین خپل سري او لټ دي. په کارپوه کسان او بلندیان راټیل شوي او د هغوی ځای بیکاره بډې خوړونکو او خرافاتي کسانو ته ځای ورکړل شوی. ادارې چارې ګډې وډې او پاچا د حرم لنډیوالانو سره پر تعویضونو، دعاګانو، پلیدلو، جفر یا علم او الحروف او بنډارونو بوخت او د دولت د چارواکو، خانانو او ملایانو د ناتره او د ملا ماتونکو مالیاتو تر دروند پیټې لاندې اوبه د وګړو تر ترخیزه رسېدلې دي. میرویس خان ډاډه شو چې له دغسې یوې ککړې دولتي ادارې څخه د خپلواکۍ ترلاسه کول اسانه کار دی، خو د هغې د ترلاسه کولو لپاره د افغانستان د وګړو ملي یووالی لومړنی اړ یا شرط دی. له بلې خوا د خلکو لارښوونه د سیمه ییزو پیاوړو ځمکوالو، خانانو، ملایانو په لاس کې د او دغه خانان په یو ډول نه په یو ډول له صفوي چارواکو سره غاړه غړۍ او په خپلو منځو کې لاس او ګریوان او په سیالۍ کې ډوب دي. او ملایان هم
وګړي د اسلامي ورونو پر مخ د تورو له راایستلو څخه بیرول. کرونسینسکي یو پولنډی کشیش دی چې د میرویس د جلاوطنۍ په وخت کې په اصفهان کې و او هم په 1922 زیږدیز کال کې په همدغه ښار کې کله چې افغانانو اصفهان کلابند کړی و بیا هم په اصفهان کې و. کرونسینګي د یو یاداښت لیک په ترڅ کې د میرویس خان د پوهې، ننګ و ناموس او ملي فتح پالنې په اړه لیکلی دي. میرویس خان د افغاني ټبرونو او توکمونو په منځ کې پر ټولو ګران او د درناوي وړ سړی و. له حده وتلی، له ویاړ او پر تمه ډک، کارپوه، هوښیار، ځیرک، د تورې او ډګر سړی و او له دې چې افغانانو ورته ډېر درناوی او غاړه ایښودنه درلودله نو ډېر پر ځان ډاډه و او د هندوستان وګړو ته ډېر لیواله و. د ډېرو پانګو په لرلو یې سفرونه کول او له شماره وتلې ګټه یې راټوله کړې وه. ګرګین خان خپلې ننګلتیا، تمې، غړک یا حسد د ډیروالي له امله د میرویس خان د شتمنۍ د نیولو او هغه ته د سپکاوي لستوڼي را بډ وهل. هغه یې راوغوښت، د هغه درناوی او پالنه یې وکړه او د ځان له پلوه یې ورته ډاډ ورکړ او په دې پلمه چې ته یو پوه او هوښیار مشر یې نو د خپلو یو شمېر کارونو او چارو د سمبالتیا لپاره غواړم ته اصفهان ته واستوم. هغه ته یې له درناوي ډکې ژمنې وکړې او د هیلو ټولې کړکۍ پر مخ ور پرانیستلې. کرونسینسکي په خپل کتاب کې چې د اصفهان پر زیدنه نومیږي د میرویس خان په اړه لیکي. میرویس خان د کندهار راهټ یا ښاروالو د کندهار د وګړو په منځ کې د خپل ښه چل چلند له امله په کاري ډګر کې یو ازمویل شوی سړی و او د ګرګین په سترګو کې ویره را پیدا شوه او په دې لټه کې شو چې له کندهاره یې لرې کړي. ګرګین خان د میرویس خان په اړه پاچا ته د خپل ګزارش په ترڅ کې خپل بدګماني لیکلې وه او وړاندیز یې کړی و چې نوموړی د دې په اصفهان کې په جلاوطنۍ کې وساتل شي. شکمن میرویس خان هرومرو باید په اصفهان کې تر څار لاندې وای. د خپلې پوهې له امله یې نه یوازې دربار ته لار وموندله بلکې د کرونسینسکي پر وینا د پچات د پلاز له وزیرانو سره یې د زړه خواله وموندله او تل به د هغوی ښه راغلاست ته چمتو و. میرویس خان چې په خپله ککره کې د یو لوی ګام د اوچتولو لپاره تابیا نیوله او اجباري جلا اخیستنه هغه وکولی شوه چې د ایران له وطني او په دربار کې د هغه د استوګنې یو بډایه شیبه وه او له دغې شیبې څخه په ګټه اخیستنې هغه وکولی شوی چې د ایران اکر یا خالد تر څار لاندې ونیسي. هغه په دربار کې د استوګنې په موده کې د درباریانو او چارواکو ترمنځ د یو پر بل وړاندې د مخالفت او سیالۍ لوخړې له نږدې وڅېړلې او د فرانسوي کشیش د سرسري په وینا کله چې دی د درباریانو ترمنځ د ډله ییزو سیالیو په تور لوخړو خبر شنو پرېکړه یې وکړه چې د دواړو ډلو ترمنځ ته لار ومومي او له دواړو خواو څخه ګټه پورته کړي او خپله لار په داسې یوې هوښیارۍ پرانیزي چې د یوې ډلې شک او شبهیان هم پرې ونه لګېږي. وروسته میرویس خان د خپلې پراخې پوهې له بریالیتوب په ګټې اخیستنې وکولی شول د سیروز، امودوله او د ایوان بیک پام چې د ګرګین ورور و ځان ته راواړوي او شاه حسین د ګرګین پر وړاندې بدګمانه کړي او د کرونسینسکي پر وینا چې دی ډېر پوه و نو د خپل کار لوړې او ژورې به یې په ډېر ځیر سنجولې او د دغې پوهې له برکته صفوي پاچا نه یوازې میرویس خان د بندیتوب له منګولو خوشی کړ بلکې هغه ته یې د کندهار ته د بیرته تګ اجازه هم ورکړه. خو میرویس خان د کندهار ته له راتګ مخکې حج ته ولاړ. حج ته د میرویس خان سفر په خپلې
تومنې کې د کندهار د وګړو په پاڅون کې د پام وړ پایلې وزېږولې. ښایي میرویس خان غوښتل کندهار د وګړو پاڅون ته مذهبي بڼه ورکړي، ځکه یوازې دیني پاڅون کولی شوی د افغان د ټولو توکمونو په منځ کې یووالی رامنځته کړي چې ټول وګړي په پرته له توپیره د پاڅون سرمشرۍ ته غاړه کېږدي. نو میرویس خان په دغه سفر کې په دین کې له پوهانو کسانو سره د خبرو اترو پر ټغر کېناست او د کروسنکي پر وینا هغوی ته یې وویل له یوه اوږده وخته را په دې خوا عجم پاچایان پر موږ واک چلوي چې رعیت یې ګرځېدلي یو. له شماره وتلې ناتروتري کوي او اوس یې یوه ناپوه او لیوني واکوال سره له بې ایمانه لښکر چې هغه هم تیری ګر ناترګر پرمانو او وحشي دی پر وګړو واکمن کړی دی. پر موږ یې د ناورین ډول ډول اورونه بل کړي، داسې ساتونکي یې راتپلي چې د شریعت له ټولو حکمونو څخه یې پښه اوږده غځولې ده. پر موږ زور زیاتی کوي، زموږ ټاټوبي او ناموس ته لاسونه راوږدوي، میړانه او زړه سوندي نه لري. زموږ کوشنیان په پلوسني یا عصب او غلا له میندو تښتوي، ګرجستان ته یې لیږي، هلته یې پلوري او زموږ ښځمني د تورو په زور ځان ته وده کوي. که موږ پت غیرت او دین ولرو او یا د شریعت له مخې موږ اجازه لرو چې د هغوی پر مخ تورې راوباسو او هر چیرې چې ووینو ویې وژنو، یا په یوه موټي یا په مورچلونو کې ورسره جګړه وکړو. که جګړه وکړو آیا موږ ته روا ده چې خپلې جګړې ته د جهاد نوم ورکړو؟ آیا زموږ وژل شوي کسان د لوی څښتن په لاره کې شهید ګڼل کیږي؟ که موږ جګړه وګټو او صوبه وکړو آیا د هغوی د ناموس پلورل او وینه موږ ته حلاله ده؟ د خبرو رښتینولي ته په کتلو موږ ته په خپل قلم فتوی ولیکئ چې پر خپل کار پوه شو. په دې ډول میرویس خان د مکې له مذهبي پوهانو څخه د افغانستان د وګړو په نامه خپل د خوښې وړ فتوی ترلاسه کړه. د شاه عباس د پاچاهت پر مهال هم د مکې دیني پوهانو د ربضیانو پر وړاندې د تورو په مټ د پاڅون جواز ورکړی و. د حجاز د پوهانو په فتوی کې راغلي ول چې که یو مسلمان یو مسیحي جنګیالی ووژني نو ثواب یې ګټلی دی، خو که څوک یو ایرانی شیعه ووژني نو داسې فتوا سره چې یو پیاوړی لاسوند ګڼل کېده لومړی اصفهان ته راغی او له شاه حسین او وزیرانو سره یې وکتل. په دربار کې د ګورګین مخالفینو د پاچا په غوږونو کې څڅولي ول چې میرویس خان له ګورګین سره د سیالۍ او مخالفتیا وړتیا لري او پاچا د خپل استازي په مخ کې د ګورګین له ناخوښۍ سره سره یو ځل بیا میرویس خان د کندهار د راهیټ یا خروال کلانتر په توګه د یوه فرمان د لیږلو له لارې وټاکه او د ډلیو او سوغاتونو په ورکولو یې ښه وپنځاوه او درناوی یې وکړ. میرویس خان د خپلې لارې په اوږدو کې هر چیرې چې توکمونه او خانان او اغیزمن ملایان لیدل نو د خبرو اترو ټغر به یې ورسره وغوړوه او له هغوی سره به یې د ایران په دربار کې د ککړتیا او د خپلواکۍ د ترلاسه کولو په اړتیا خبرې وکړې او د مکې د مذهبي پوهانو د فتوا یې ورته د یوه پیاوړي لاسوندي په توګه ورښکاره کوله. میرویس خان تل د توکمونو، خانانو او روحاني ملایانو پر یووالي او یو موټی توب ټینګار کوه او ټول یې په کندهار کې د یوې ولسي پاڅون د راپورته کولو لپاره سترګې په لاره کښېنول. له سیستان، فراه او هلمند د کندهار تر زړه پورې ټول وګړي د هغه لارې پر سر په خوځښت ول. دغو وګړو که له هر ټبر او توکم ول ټولو د میرویس خان دغې روغې نیتۍ ته غاړه ایښودله. میرویس خان په 1909 زیږدیز کال کې په ډیر برم او پرتم د کندهار ښار ته راغی او په
ټولې هوښیارۍ یې له ګرګین سره خپلې اړیکې په صفوي دربار کې د ګرګین د پلویانو د هغه د ورور په ګډون چې په صفوي دربار کې یې د دیوان بیګ د دریځ درلود د لیکنونو پیغامونو له لارې په ښه والي ټینګې کړې. نو د بریالیتوب کتونکو دا برخه چې تر دې دمه مو سره ولیده. تر بلې برخې ما زر ولي خان ځلان ته اجازه راکړئ. ښه وختونه او ښې چارې. الله جل جلاله مو مل شه.